کله چې مړ شي او په قبر دی خزی ولګي دد دنیا مزیب تا طبیب دی ولګي دد دنیا مزیب تا طبیب دی ولګي کله چې مړ شي او په قبر دی خزی ولګي دد دنیا مزیب تا طبیب دی ولګي دد دنیا مزیب تا مزی ولګي سوار خطاب تور لحد کی او چلتا تلی بنشی شوار خطاب پتور لخد کی و چرتا تلی بنشی شوار خطا بطور لحد کی یا چرت تلی بنشی چی در پسی دا تبو تور دروازی دد دنیا مزی بتا تبی مزی او لگی دد دنیا مزی بتا تبی مزی او لگی کلا چ منشی او پا قبر دی خزی او لگی دد دنیا مزی بتا تبی مزی او لگی دد دنیا مزی بتا تبی مزی او لگی جال بت پاگور دوئی پا گنا گنو خپلو جالی بطا پا آگا وخ پا گنا ہنو خپلو جالی بطا پا غورد یا پا گنا گنو خپلو پا سخت دوردی دا محشر چی اندادی ولگی دد دنیا مزی بتا تبی مزی ولگی دد دنیا مزی بتا تبی مزی ولگی شوار خطاب پتور لحد کی و چرت تلی بنشی شوار خطاب پتور لحد کی او چلتا تلی بنشی او شوار خطا پتور لحد کی و چرتا تلی بنشی چی در پسی دا تبو تور دروازی او لگی دا دنیا مزی بتا تبی مزی او لگی دا دنیا مزی بتا تبی مزی او لگی دال دیر شاہان او سرداران سنی مگنی پچان شدا جہانو پیغمبر غلط صاحب دنیا نلالو دا دنیا ویران نشوا پہجران ماشاءاللہ ماشاءاللہ چوم ترک کسال دنیا لتیر شو سوک بیاد کی ماوتا غلط کسالا خدا روغ بین مپخ بلا نظر کا دخ بل پلارو دنی کو پا گرستان چھ مدان بگی پدار قربان بللی اس دی غگ در بان دی وک چھ قربان در رحمان در سوزان شیرتا حیرانی مان چیلا اور بلکڑ ندی پا دیوان کلچ ملشی آپا قبر دی خزیو لگی دد دنیا مزی بتا تبی مزیو لگی دد دنیا مزی بتا تبی مزیو لگی سچ کاری قبری بی ود دنیا پٹ کی سچ کاری قبری بی ید دنیا پٹ کی سچ کاری اقبری بی اود دنیا پٹ کی گلان گلان کی کاری دون کاری دی اولگی دد دنیا مزی بتا تبی مزی اولگی دد دنیا مزی بتا تبی مزی اولگی کلا چی ملشی آپا کبر دی خزی اولگی دد دنیا مزی بتا تبی مزی اولگی تیار اسی کا کر ترا بشی اور ادرا ملا تیار اسی کا در ترا بشی اور ادرا ملا
تیار سی گدر ترا بشی گور ذرا ویلا دد مرگی باپ سر حد کی آوازی اولگی دد دنیا مزی بتا تبی مزی اولگی دد دنیا مزی بتا تبی مزی اولگی ملگرو دا یو خبر پکی کوم ملگرو دا زمونگ دا محفل دی اللہ رب العزت دا طول دا پاتو بجیاتو نوستا آمین خو یو شعر با پیدا تویم چی جوڑ بشی آن جوڑ بشی زخمونا خو داغونا با دی پاتی تیر بشی وقتونا خو یادونا با دی پاتی صادق خان زما دا 2003 نمخ کی شاگرد دی او دا کله چې ما ویلی وینو زما شاگردی د پدی باندې وکړه چې ما کله چې مړ شو په قبر دی خزی ولګي صادق خان ماشوم هغه وخت هم یاد شو چې هغه وخت کې ودا کله د بیا په جمعهتونو کې محفلونو کې دی نو الله دې ډیر عمر تاسو ټول له درکې صادق خان پر دې ته یو شو مشهور غږ دی په دې چې کوم تاسو ویلی یو څو خبرې به در ډالې کوم شعر کې دا ستاسو لپاره به خیر راشي هغه دادی چې ځواني وي ارمانونه خو به وي شوګیری او پریادونه خو به وي چې قصه د محبت منزل ته رسي نو سرې لمبې او سرو ورونه خو به وي اول ځان به په ازغو سوري سوري کې اول زړه به په ازغو سوري سوري کې ورپسې رست ګلونه خو به وي خو که داخل شولې د عشق په مدرسه کې دا طالبان اکثر د سرمیر هغه گردان کې دا یو کتاب دی ځان له نو زه وایم که داخل شولې د عشق په مدرسه کې نو د یار زلفې گردانونه خو حد دی یار حد دی او چې تر څو دنیا آباده د اسراره کی طرفو دنیا عبادت اسرار دا د حق باطل جنگونه خو بوی او دو شعرونه د تنور ډاله کوما چې اوس می داستا دراتلو لارې تکا تفری او واه او تم ایر کړي جانانا مار سپری خری او زما په غاړه اوم د صبر تاویدونه زانګي زما په غاړه اوس د صبر تاویدونه زانګي پنیمو نیمو شپو می ګل جړې د بریخي دي او سپی غمازان دی رات لارې ساتي سپی غمازان دی رات لارې ساتي خو هغه کوسی او هغه شم ته می در د بریخي دي او ملګرو زړه می راټول کړی دي په خپل باندې د نه ونو په شان می هغه ګرځي د بریخي واه واه اسرار سیف مهرباني اسرار سیف مهرباني